السلام عليكم. بیا هم ام اس اکسل پروګرام ده او د هوم مینو د په دغه ویډیو کې به د هوم مینو د ایډیټنګ په دغه سیکشن باندې خبرې کوو او د دې لپاره ما دلته دغه لیکنه کړې ده. نو دغه لیکنه کې که تاسو وګورئ نو په دې کې دغه درې وردونه ما لیکلي دي. په دې کې اول زه د فلتر راځم. که تاسو وګورئ په دغه کې دغه نمبر په نوم باندې ان یو ام دغه نام مې لیکلی ده، نو په دې باندې زه کلیک کوم او دا پوره کومه نمبر تیار لیکلی و مخکې له مخکې. نو نمبرس په نوم باندې تیار لیکل شوی ده. په دغه بره رو باندې دغه د کالمونو په منځ باندې کلیک کوم او آټو فټ کالم ویټ په شارټ کټ وهمه او همدارنګه دوم ډیز ده آف د ویک او دریم چې ده سیزنز ده. نو دغه لغتونه دي دا ما لیکلي په نمبرس کې چې ده تاسو پیږئ چې یو دوه درې راځي. نو زه دوه که چېرته تاسو اصلت کې دا فیل چې ده زه به تاسو ته ووایم چې دا فیل مطلب څه. فیل په داسې وخت کې په کار راځي که چېرته تاسو ته څوک ووایي د مثال په ډول چې یو نه تر سلو پورې عددونه ولیکئ، نو یو نه تر سلو پورې عددونه په اکسل کې لیکل سخت کار ده ځکه یو دوه درې شمار به کوي. خو دغه آپشن چې ده اکسل چې ده یو ډیر ښایسته پروګرام ده او دغه ښایسته والی خصوصیت یې په همدغه کې ده چې مطلب دا په خپله انټیلیجنټ ده، په خپله باندې پوهیږي چې کم کار اوس کول پکار دي. نو دغه یو دوه عددونه به تاسو ولیکئ که چېرته داسې مسلې سره مخ شوی او دغه دواړه عددونه دا دواړه سیلونه به سلیکټ کوي په نښه به کوي او له هغې نه وروسته به په دغه ځای کې د کونج کې تاسو کتلی شئ. که چېرته زه خپل کرسر راوړم نو دا د پلس یا جمع علامه غوره کوي. له دې ځای نه دا جمع علامه چې غوره کړه د ماوس چپه بټن به چپ کلیک به ووهئ او دغه لیکنه دغه سیلونه به سکرول ډاون کوي، مطلب کته به یې راولئ. څومره عددونه چې تاسو په کار یې هغه به دلته په خپله په اتوماتیک ډول باندې دلته پیل شي. تاسو وګورئ تر یولسو پورې عددونه همداسې که چېرته زه کته راغلی وم نو دا څومره عددونه چې تاسو کولی شئ هغه به په همدغه ترتیب. صرف دا عددونه نه دي، دلته اوس وګورئ په دې دوم سیکشن کې که چېرته تاسو ته څوک ووایي چې د هفتې ورځې په انګلیش کې د هفتې ورځې راته ولیکه خو په یو منټ کې راته ولیکه، اووه ورځې دي دا په یو منټ یا نیم منټ کې راته ولیکه، نو دا کار به ډېر سخت وي. خو د آټو فیل په واسطه د دغه اکسل له دې فیچر یا دغه خاصیت په واسطه ډېر اسانه ده. نو سمپلي به تاسو د دوه ورځو نومونه ولیکئ چې له هر ځای څخه تاسو شروع کوئ. مثلا زه د هفتې اوله ورځ سنډي لیکم، سنډي مطلب یکشنبه، او بیا د هفتې دومه ورځ منډي دوشنبه. دا دوه ورځې مې ولیکلې، له هغې نه وروسته دوه ورځې سلیکټ کومه نو دا دوه ورځې چې سلیکټ کوم. السلام علیکم. بیا هم ام اس اکسل پروګرام ده او د هوم مینو د په دغه ویډیو کې به د هوم مینو د ایډیټنګ په دغه سیکشن باندې خبرې کوو او د دې لپاره ما دلته دغه لیکنه کړې ده. نو دغه لیکنه کې که تاسو وګورئ نو په دې کې دغه درې وردونه ما لیکلي دي. په دې کې اول زه د فلتر راځم. که تاسو وګورئ په دغه کې دغه نمبر په نوم باندې ان یو ام دغه نام مې لیکلی ده، نو په دې باندې زه کلیک کوم او دا پوره کومه نمبر تیار لیکلی و مخکې له مخکې. نو نمبرس په نوم باندې تیار لیکل شوی ده. په دغه بره رو باندې دغه د کالمونو په منځ باندې کلیک کوم او آټو فټ کالم ویټ په شارټ کټ وهمه او همدارنګه دوم ډیز ده آف د ویک او دریم چې ده سیزنز ده. نو دغه لغتونه دي دا ما لیکلي په نمبرس کې چې ده تاسو پیږئ چې یو دوه درې راځي. نو زه دوه که چېرته تاسو اصلت کې دا فیل چې ده زه به تاسو ته ووایم چې دا فیل مطلب څه. فیل
په داسې وخت کې په کار راځي که چېرته تاسو ته څوک ووایي د مثال په ډول چې یو نه تر سلو پورې عددونه ولیکئ، نو یو نه تر سلو پورې عددونه په اکسل کې لیکل سخت کار ده، ځکه یو دوه درې شمار به کوي. خو دغه آپشن چې د اکسل چې دی یو ډېر ښایسته پروګرام ده، او دغه ښایسته والی خصوصیت یې په همدغه کې ده چې مطلب دا په خپله انټیلیجنټ ده، په خپله باندې پوهیږي چې کم کار اوس کول په کار دي. نو دغه یو دوه عددونه به تاسو ولیکئ که چیرته داسې مسئلې سره مخ شوی، او دغه دواړه عددونه دا دواړه سیلونه به سلیکټ کوي په نښه به کوي، او له هغې نه وروسته به په دغه ځای کې دې کونج کې تاسو کتلی شئ. که چیرته زه خپل کرسر راوړم نو دا د پلس یا جمع علامه غوره کوي. له دې ځای نه دا جمع علامه چې غوره کړه، د ماوس چپه بټن به چپ کلیک به ووهئ، او دغه لیکنه به دغه سیلونه به سکرول ډاون کوي، مطلب کته به یې راولئ. څومره عددونه چې تاسو په کار یې هغه به دلته په خپله په اتوماتیک ډول باندې دلته پیل شي. تاسو وګورئ تر یولسو پورې عددونه همداسې که چیرته زه کته راغلی وم، نو دا څومره عددونه چې تاسو کولی شئ هغه به په همدغه ترتیب. صرف دا عددونه نه دي، دلته اوس وګورئ په دې دوم سیکشن کې که چیرته تاسو ته څوک ووایي چې د هفتې ورځې د په انګلیش کې د هفتې ورځې راته ولیکه، خو په یو منټ کې راته ولیکه، اووه ورځې دي دا په یو منټ یا نیم منټ کې راته ولیکه، نو دا کار به ډېر سخت وي. خو د آټو فیل په واسطه دغه اکسل له دې فیچر یا دغه خاصیت په واسطه ډېر اسانه ده. نو سمپلي به تاسو د دوه ورځو نومونه ولیکئ چې له هر ځای څخه تاسو شروع کوئ. مثلا زه د هفتې اوله ورځ سنډې لیکم، سنډې مطلب یکشنبه، او بیا د هفتې دومه ورځ منډې دوشنبه. دا دوه ورځې مې ولیکلې، له هغې نه وروسته دوه ورځې سلیکټ کومه ویلو، او بیا به دغه کرسر دې ځای ته راولېږدم، دې ځای ته مې راوست، نو دا دلته به د مثبت علامې شکل غوره کړي، سکرول ډاون به وکړي تر کوم ځای پورې چې تاسو ورځې په کار، نو تر هفتې ورځ سټر ډې پورې ما دغه ورځې په خپله اکسل ولیکلې. همدارنګه تاسو کولی شئ دغه صرف اووه ورځې ولیکلې، که چیرته تاسو غواړئ چې مثلا اووه ورځې نه بلکې دوه هفتو ورځې همداسې په ترتیب راته ولیکي، نو کولی شئ تاسو دوه هفتو ورځې هم درته اکسل ولیکي. مثلا دوه هفتې تقریبا منډې سنډې سټرډې، تر دې ځای پورې دوه هفتې پوره شولې، دوه هفتې دولس. نو له ډیز آف د ویک نه وروسته چې ده تاسو کولی شئ منس لیکل شوی ده، منس مطلب دغه میاشتې، دا دوه میاشتې ما په خپله ولیکلې، جنوري او فبروري، جنوري او فبروري مې ولیکه. له دې نه وروسته که چیرته تاسو سکرول ډاون وکړئ، نو کته به نورې میاشتې تاسو ته اکسل په خپله ولیکي، آن تر دسمبر نومبر او دسمبر پورې ټولې میاشتې به تاسو ته په خپله ولیکي. نو دا آټو فیل وه. بل د ایم اس اکسل بل خاصیت چې د په ایډیټنګ دغه سیکشن کې آټو سم ده، مطلب په اتوماتیک ډول باندې مجموعه پیدا کول. نو دې لپاره چې دا آټو سم څنګه ترسره کیږي، کولی شئ تاسو آټو سم له دې ځای نه سلیکټ کړئ، او ډایرکټ په دې اخیري سیل کې هغه وکړئ. ډایرکټ چې دا به تاسو ته دغه سیل ایدي عالي د نمرو مجموعه معلومه کړي، له هغه نه وروسته تاسو آټو فیل قطع راکش کړئ، او دا به د نورو هلکانو ټولو د نمرو مجموعه هم درته پیدا کړي. همدارنګه کولی شئ چې آټو سم چې ده په مطلب کالم وایز هم هغه کوي، مطلب د کالمونو مجموعه هم پیدا کولی شئ، کالمونو کې دغه نمرې به ټولې سلیکټ کړي، او آټو سم به ووهي، نو په آخر سر کې به تاسو ته نمرې د نمرو مجموعه د هر کالم د نمرو مجموعه به درته هغه کړي. له هغه نه وروسته دغه د یوه کالم دغه نمرې به په نښه کوي، او له هغې نه وروسته به تاسو دغه آټو فیل ووهئ، نو تقریبا د دې ټولو کالمونو دغه نمرې به درته دا څنګه کې مجموعه به پیدا کړي. نو دا آټو سم و. همدارنګه کلیر مطلب ډیلیټ کول. نو کلیر که چیرته ډراپ ډاون باندې لیست کلیک وکړئ، نو کلیر اول آپشن کلیر آل مطلب هر څه له منځه ویسه. په دغه سلیکشن کې که چیرته زه دا ټول سیل سلیکټ کړمه، او له هغې نه وروسته دلته کلیر او کلیر آل کم، نو هر څه به د منځه، ما ټول سیل له منځه لاړه.
که چیرته زه کلیر باندې کلیک وکم او په کلیر کې کلیر فارمټ سوام نو سره په فارمټ هغه شکلونه چې ما ورکړي لکه دلته مې رنگ ورکړی د سیلونو ته نو هغه بل منځ لاړ شي خو نور هغه ډیټا چې د خپل حالت پاتې ده که چیرته زه په کلیر کې په دې دریم آپشن باندې کلیک وکم کلیر کمنټس نو کمنټ موږ لاله اوس نه دي ویلي کمنټونه په ویو مینیو کې راځي هغه به انشاءالله هلته ووایو نو کمنټونه به هم له منځه ولاړ شي او کمنټس نه باره چې کلیر کانټینټ دی مطلب دغه کانټینټ صرف ډیټا به له منځه لاړ شي که زه چیرته ووایم هغه دې سور رنګ په خپله پاتې وي خو صرف دغه ډیټا د معلومات له منځه لاړ او کلیر هایپر لینکس مطلب هایپر لینک یا لینکونه هم له منځه بل چې سورت اینڈ فلټر دا مطلب ډیټا په څه ډول باندې سورت کوي سورت سیده ده اصلت کې انګلیش لغات ده ترتیب ته وایي مطلب که زه چیرته دغه کالم په نښه کړمه ورته ووایم چې دغه کالم ماته سورت کا څنګه سورت کا اے ټو زی مطلب له وړوکي نه نیولې ته غټ پورې داسې راته ترتیب کړه نو دا هم اول نمبر کې بچې ده ماته اول نمبر کې نه هاتی او بیا کته چې ده دا کوچنی نمبر نو دا سور دی که راته همدارنګه تاسو کولی شئ ترتیب یې کړئ همدارنګه تاسو کولی شئ دغه نومونه هم ترتیب کړئ نومونه به سلیکټ کړئ او له هغې نه وروسته دغه نومونه اے ټو زی مطلب الب باتا په شکل باندې چې کوم ترتیب اے نه تر زیټه پورې دغه نمونه یې درته ترتیب کړه بل آپشن چې ده د پینټ په اینډ سلیکټ په نوم ده پینټ او سلیکټ چې ده په اول دې کې اول آپشن پینټ او بل چې ریپلیس ده که چیرته زه په دې پینټ باندې کلیک وکم او دلته ورته ولیکم چې زه پینټ مطلب ماته پیدا کړه څه شی ماته پیدا کړه یو نوم به ورته ولیکم چې ما دلته لیکلی که نه نو دغه نوم د حامد په نوم باندې یو نوم ده دا ماته پیدا کړه او دغه نوم چې ده ماته ریپلیس کړه دغه حامد نومه په جاوید باندې راته ریپلیس کړه مطلب جاوید په نوم باندې دغه حامد نوم ریپلیس کړه او له هغه نه وروسته چې ده ریپلیس باندې کلیک وکړمه نو دغه نومې چې ده دغه نومې ماته ده حامد نومې په جاوید باندې راته ریپلیس کړه هغې نه وروسته کلوز باندې وکلیک وکړي نو دا پینټ او ریپلیس و دا هم اسانه ده او نو دا نننۍ ویډیو والا که ویډیو مو خوښه شوې نو لایک یې کړئ او که چینل مو تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی نو چینل هم در سره سبسکرایب کړئ انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به په د هوم مینیو یو وړوکی شانتې اکسرسایز یا تمرین به د دې هوم مینیو کوو او په دغه به هوم مینیو باندې به په چټک ډول باندې یو څو څه تمرین یو دانه پراجیکټ خوندې به زه جوړ کړم او هغه به تیار کړم که چیرته تاسو ته دغه فایلونه په کار وي دغه زه چې په عملي کار کوم دغه فایلونه به هم د دغه ویډیو په ډسکرپشن کې د دغو فایلونو لینک واچوم او له هغه ځایه تاسو کولی شئ دغه فایلونه ډاونلوډ کړئ